ګرانو کتونکو دې ټایم کې زه ډزني واټر پارک کې ولاړ یم او واټر پارک کې دلته کې د ډسټرکټ ضلعي انتظامیې د طرف نه د کلچرل ایکسپو د هغې اهتمام شوی دی. ډزني واټر پارک د نوښار غټ پارک دی او دې موقع باندې لږ وخت مخکې دلته کې ډیپټي کمیشنر سره د ټولې ضلعي انتظامي افسرانو هغوی راغله او د دې افتتاح یې وکړو. دلته کې تقریب انعقاد وشو. ډسټرکټ انتظامیه هم موجوده وه او د ضلعي انتظامیې چې څومره اساسي دي او د هغې کوم مشینري ده هغه هم ټوله موجوده وه. دلته کې مختلف قسمه پارکونه سټالونه لګېدلي دي. کوم جولي دي نو هغه نن او سبا دپاره هغه فری دي، انټري فری وه او مختلف عوامي سماجي سیاسي حلقې او مشران کارکنان ګڼ تعداد کې د نوښار چې کوم نوجوانان دي هغه راغلي وو، خپل فیملی سره خلق راغلي دي او هغوی په دې کلچرل ایکسپو کې جوش و خروش سره شرکت کوي او دلته کې د دې کم لوبې دي او کم د تفریح موقع ده نو هغې نه فایده اخلي. ما دا ټوله ایکسپو او دا ټول چې کوم انتظام دی هغه مې وکتو، خو زه دلته یو سوال اوچتوم. د زبردست پروګرام دی، ښه پروګرام دی، ورکې د ټنګ ټکور پروګرام هم شته او کلچرل ایکسپو چې نوم کم دی نو هغه د هغې عکاسي کوي د دې پروګرام. خو دې ټایم کې د دومره غټ اماونټ د ضلعي انتظامیې دا ټوله مشینري افسران هدف یو پرایویټ ادارې په پروجیکشن کې لګېدلي دي. دا پرایویټ پارک دی، په دې پرایویټ پارک باندې سرکاري چې کومه مشینري ده هغه هم دې ټایم کې استعمال شوه، دې باندې به پیسې خرچه هم شوي. نو زه دا سوال اوچتوم چې آیا دا پیسې دا خرچه دا چې کوم انتظامي مشینري ده دا زما په زاخیلو پارک باندې نشوه استعمالیدی، دا زما په نورو سرکاري پارکونو باندې نشوه استعمالیدی. لکه په دې سرکار سره انتظامیې سره دلته داسې سکول نشته چې هلته کې دی د نوجوانانو کم پروګرامونه دي جدید ټکنالوژي حوالې سره هغه منعقد کړي او هغه سرکاري ادارو د هغې پروجیکشن پې وکړي. زما د سرکاري انسټیټیوشن چې کوم دی هغې پروجیکشن پې وکړي، د سرکار پروجیکشن پې وکړي. نو دې ټایم کې سرکار هغه محتاجه دی او دا زما د ټول ګورننس د ضلعې د هغې عکاسي کوي چې دې ټایم کې لکونه کروڑونه روپۍ هغه د پرایویټ ادارو په تحفظ او بقا دپاره هغه استعمالیږي. نو ما ویمې چې دا خبره زه په ریکارډ باندې راوړم چې آیا په نوښار کې مونږ سره سرکاري پارک نو مونږ سره سرکاري داسې کالجونه ادارې نه وي چې هغې کې داسې انتظامات شوي وي. دا دومره غټ اماونټ ابتدا به شوي وه زما د زاخیلو پارک باندې چې هغې باندې مونږ مسلسل خبره کوو چې هغه روان وي جاړ کو. د دې پالیسو د وجه د داسې قسمه کارونو د وجې د داسې پالیسو د وجې نه زما سرکاري سکول هغه تباه دی، کندرات دی، هغه د اعتماد لایق نه دی پاتې. زما سرکاري هسپتال هغه د اعتماد لایق نه دی پاتې. زما سرکاري پارک هغه د اعتماد لایق نه دی پاتې او خلک یې مکمل طور باندې پرایویټ ادارو ته سپارلي دي. زه ګڼم چې دا د قومي خزانې قومي امانت سره کلواړ دی او د قومي خزانې چې کوم اساسه ده د قوم نو هغه د پرایویټ خلکو د پرایویټ ادارو په پروجیکشن باندې لګول دا یو دنده ده او دا هغه دنده ده چې د دې دندې د وجې نه زما زاخیلو پارک او په پبو کې ګراونډونه دي، د لوبو ګراونډونه دي او غټې غټې اساسي دي زما د قوم هغه تباه و بربادي دي او د یو مدي براشرافیه د هغې چې کوم ادارې دي د هغې کوم اساسي دي هغې ته تحفظ ورکړی شو. مونږ به ذات خود د تفریح د داسې قسمه پروګرامونو ډیر زیات دغه کوو، پذیرایي کوو
ډېر ښه پروګرام دی. په کار دا دی چې دا سرکار هغه په خپلو ادارو او په خپل پراجیکشن باندې او د انتظامیې مضبوطیا باندې لګولې وې. دې ټایم کې نوښار اسیم راجواړه ده، هغې کې د حکومت سره د ډینګي دپاره پیسې نشته، خو بل طرف ته لکونه کروڑونه روپۍ هغه د پرایویټ ادارو نظر کېږي او د پرایویټ مټي بر اشرافیه د هغوی د بقا او د هغوی د فایدې دپاره د هغوی د ټیکو دپاره هغوی سره پیسې شته او په هغې باندې ډېر فراخ دلی سره دا پیسې لګي. ډېره مننه، الله پاک.